क्या मतलब? रुस्तम यादि आयत के अयब तबून عندهم العزه فان العزه لله جميعا داخلك شده كافرانو سره ډیر نږدې نزدیکیږي او کافرانو ته دوستان وای نو دا ولي يبتغون عندهم العزه دا غي په خوا کې یعنی دا غي په تهذیب په لولو کې د تزان خخ کاری هاجي یاره وې زما انګلیش سټایل دی وې انګلیش سټایل مې خوښ زما د جون سټایل زما لایف سټایل پلان کې دی نو دا په دې فخر کې زما لایف سټایل دا ریزان دی ناریزان به ولاړی متیازې کوي نو تم به ولاړی متیازې کوه ها د بلوچستان ته ځکتلې مخ کې کړو نو کدا بینک چې ومنو هلته دغه ریویو کوه ولاړی ټم کوه دا بران نو هلته بیا داسې علما وو نو خبر شو نو علما راغله تپوسونه پوسونه م کول بیا ما ته وې چې زه خو چې زه ګرځو په چکر په لګو چې کله وزګار نو بیا لطیفې متیفې ویلې نو یو مولي صاحب پکې لطیفې ویلې وې زمونږ دلته یو انګرېز راغلی وو نو سړی یاد کوې چې تتې تپوس وکړو ساده سړی وو وی چې هغه هلک ته وې چې هلکه تتې په انګرېزۍ کې تپوس وکړه چې تاسو د امریکانیان دونه ډېر زیات په دنیا کې مشهور یې او دا دون دا په تاسو کې څه چل یا دونه دا دنیا ټوله تاسو نه یریږي او دونه قبضه کړې مو وی هغه دې تپوس وکړو نو بیا انګرېز ورته وې چې مونږ وخت نه ضایع کوو مونږ وخت نه ضایع کوو مونږ مکم شپه ورځ کار کوو نو ته چې لکه څنګه مثلا وی لکه دا چې تاسو ډوډۍ ته کینې او راولې او دا پلیټونه دی او دا ډونګي دی او دا تقسیم ول دی او دا دادی او دا دادی موږ خو یو شنډ وشته په لار روان یو کارم کو او یا ماشین ته ولاړ یو کارم کو یا کا او بس په لاس کې هغه شنډ وچم دا شنو ولې او خرو ټک ته بس په اړه وخت نه ځای کو وی هغه ساده سره او بالکل بے تعلیم وی هغه ته وی چې ته پوښتې وکړه چې متیاز ته وځه یا کوي متیاز په روانه کوي کې نه وو بیاغه وی جنانه متیاز ته کو کینو وې دا د تاسو نه خدام غخره خري دا بوجیم په شای او متیاز په روانه کې کوي اب ډیر کار کوي ادم غخره تاسو نه ډیر کار بوجیم په شای متیاز دم وخت متیاز وخت سره نه متیاز رضان له وخت په روانه کې متیاز ساده سره دا ساده ګان خي نو آیات ته وون عندهم العزه دا داغي په سټایل کې دل دا چې دا جدا او هغه درنه د ډومور مت هغه وي ته تاسو ته پته ده په دې کوم ملکونه چې دا مسلمانان په کومو انګریزانو ملکونو کې اوسیږي نو د هغې ټولو مسلمانانو د هغې ملک دا په امریکا کې هم دا ګیله ده دا په برطانیا کې هم دا ګیله ده دا په هر ځای کې دا ګیله ده مسلمانانو نه کوي څه وایي وایي تاسو زمونږ په دې سوسایټۍ او زمونږ په دې معاشره کې زم کېږئ نه تاسو له پکار دلته اوسیږئ او دا ملک م خوښ دی او دلته راغلی یو بچیم دلته دی او دلته ناشې ټول مرد دلته یې نو په کار دا چې تاسو زمونږ په سوسایټۍ او په معاشره کې زم شئ تاسو زم کېږئ نه تاسو په خپل هغه انفرادیت نه هغه انفرادیت او دا انفرادیت خو واقعي ده خو دا خو مسلمان خو مسلمان څنګه زم شي مسلمان سره څه دی مسلمان سره دین دی پوره دین د نور سره هندو که زم کېږي نو هندو سره دی څه هندو سره څه دی هغه سره خو څه نظام نشته نو سیکولرزم یو داسې چتری ده چې د هغې چتری لاندې یهودیت هم راتلی شي عیسائیت هم د هغې نه لاندې راتلی شي هندو مکت هم لاندې راتلی شي څومره نظریات د دنیا چې دي دا ټول به دغې چتری نه لاندې راځي خو اسلام خو چتری نه اسلام او دا لوی اسمان نه هم ډېر غټ دی نو ته اسمان د چتری داسې چتری ته جوړولی شي چې اسمان ته لاندې راشي او دا خو یو اسمان خو نه دی دا خو تاته پته هم نشته اسلام ورې ټول کائنات دین دی نو ته د کائنات نه غټه چترې کوم ځای پیدا کړې چې ماته وایې چې ته به د خپل دین وردان نه دا ته لاندې کا ته به دې کې دن لاندې راشه دا به تاسو باندې سیکولر دم چترې وړې وړه چترې ده اسلام به چترې لاندې نه راځي اسلام په خپل وړه چترې ده دا ویل نه ټول کائنات نو دا ايب تغون عندهم العزه فان العزه لله جميعا عزت غلبيته وي قوت وي د دې اردو او پښتو د عزت نه د عربی غ عزت ډیر اوچت نو دا په اسلام بیا ورپسې دا خبره ده ته به وایې دا خبره ده په کوم سیاق او سباق کې وکړه نه مې په دې سیاق او سباق کې وکړه چې هغه دې نه پرېږدي ته د هغه عزت ته د هغه په ملګرتیا کې غلبه او قوت غواړي نو دا هغه سیستم دې خپل کړی دی او هغه ته وایي زما په دې نظام کې راځم شه
او قران در تداوی جو وقد نزل علیکم فی الكتاب ان اذا سمعتم آیات الله یکفر بها ویستهزئ بها فلا تقعدوا معهم. سوال نہ پیدا کی جتو دا په هر مجلس کې ناشې اور تا وته کې نه او هغه شتا ویني نو هغه خبره نه کوي. سوال نہ پیدا کی اب لازم خبره کوي خپل او په اشارات کې خپل خبره کوي او کله کله په تصریحا هم کوي. اج مسلمان ویني نو فورا بس خبره شروع کی او ته چې دا هغه داسې دباو ناشې دلته نو ته به یاره جی بس دا ځینې ملګرو به پکې ماته وي یاره جی یو خبره وکړه خو ډېر زړه مې ده ما وې دی پوهي چې کینې وره لمپې نو هغه به یاره دې وړه مې غوښته چې داسې خو بس بیا په قلاوه کښېنه نو ما داسې لوې بیا وایي ډېر وړه مې ډېر وړه مې داسې جوش وکړو نو بیا په اخر کښې بس سړې ونه وې ستا لاړو جوش کړی نه څنګه ستاړه جوش وکړو جوش یې وکړو بس بیا ته په قلاره کښېناست چپ اوبه واړولې چې کښېناست په قلاره او بیا ماته څه لوې چې زړه دې جوش وکړو څه دې ونه کړو نو ماته څه غیرت راته وی خپل کښې بې غیرتي راته وی او هغه خو دې نه پرېږدي دا ځکه هغه آیات او دا آیات یو بل سره تړلي دي دپاره مې ته دا چې وقد نزل علیکم فی الکتاب مخکې صورت انعام کښې ویلي شوي دي چې داسې به نه کوي ورسره صورت انعام خو د دې نه مخکې تېر شوی نه دی را روان دی خو مکه کښې تېر شوی دی که نه صورت انعام مکی دی او دا صورت نساء مدني دی هلته 68 نمبر آیت کښې ویلي شوي دي وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. چکر تا خلق ویني چې هغه د موږ په آیاتونو کې دروغجن بحثونه کوي او په تکذیب کې بحثونه کوي خندا ورپورې کوي نو فأعرض عنهم مخته نه واړوه حتى يخوضوا في حديث غيره چې څوک ورې دي دا موضوع بدله کړې نه دي او که شیطان دنه دا هیر کړي نو چې دته یاد شي بیا مه کېنه نو ان اذا سمعتم آیات الله یکفر بها ویستهزئ بها فلا تقعدوا معهم بیا به ورسره نه کېنئ په هر هغه مجلس کښې مه کېنئ چې کوم مجلس کښې د الله او رسول په آیاتونو پورې او په احکامو پورې خندا کېږي که هغه ستا کلاس روم یې هلته کلاس روم کښې هم مه کېنه بیا پاسه ته یې ودرېږه دې مخ ور ولېږه راته چا یو خبر رالېږلې وه دا خو د نرتوب خبره ده والله والم چې عملا داسې شوي به کو وایي په لاهور کښې داسې شوي چې دا د ګستاخې رسول په باره کښې خبره وه دا مردان واقع نه وه بله مخکینۍ خبره نو په هغې کښې دا وشوه چې استاد دی نه په کالج کښې لګیا دی وړو ته وایي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کښې ګستاخي کښې څوک وکړي نو د هغې طریقه دا نه ده ته چې د ورځې او د مرۍ نه نیسي دا نه پوهېږي نو چې نه پوهېږي نو که کنځلې م کړي دي نو ته ښه په مینه پوهې کړه ښه په محبت یې پوهې کړه ښه په نرمۍ یې پوهې کړه نو دې باندې تقریر کوي په کلاس کښې لګیا دی نو په هغې کښې کلاس کښې یو هلک دی هغه سیده را پاسېدلی دی او ده ته سم یو څو داسې ماړه ماړه کنځل کړي دي ورته چې څومره به د ورتله نو به ده له غوسه ورغلې چې غوسه ورغلې ده بنده خولې م ورانه شوې ده او شکل یې م ورانه شوی دی او مټې او به ګډوډ شوی دی نو هغه ورته دغه ځای نه وایي چې استاد ته به هسې خفه کېږي تا اوس نه وایي چې څوک چا ته کنځلو کړي نو هغه دې ورته په مینه او په محبت خبره کړي ته خو جګړه کړي خو ما خو م تا ته کنځل وکړو نو تا چې اوس مونږ ته دا تقریر کوو او راته دوی چې پیغمبر ته څوک کنځلو کړي نو ته به یې ښه په مینه پوهې په محبت به یې پوهې په نرمۍ به یې پوهې نو ته ما ته ولې داسې غوسه شوې تا زه په مینه او په محبت او په نرمۍ ولې نه پوهېولم ځکه دې نه پوهېولم چې ستا د خپلې مور او خور او ښځې عزت تا ته ډېر ګران دی نو په دې خبر شه چې ما ته د پیغمبر عزت د هر چا نه ګران دی ته په دې پوهې نه وایي ما سره په دې پوهېولې دا کنځل مې ته ځکه وکړو که نه ته په بله طریقه پوهېدې نه نو دی ښه کار کړی دی که دی کړی دی ښه کار کړی بهر حال د هر چا د پوهېولو کل شی بمیچهی که نه د هر چا د پوهېولو ځان له ځان له طریقه یې دي کل شی نه بمیچه دا ځینې قاعده دې خلکو ته نه ده معلومه دا چېته کوم نو دا فلا تقعدوا معهم د دې چې څه خبرې اورې که د دې افسانې اورې په هغې کښې به هم د اسلام مذاق وي که د دې د عام مضامین اورې هم به پکې د اسلام مذاق وي که د دې شعرونه او ډرامې اورې هم به هم پکې د اسلام مذاق وي
او تا ته وي زما د معاشره حصه جوړ شو نو زما خو عقیده ده زه څنګه ستا د معاشره حصه جوړ شو ستا چې دلته کوم خلک راغلي ما ورته نه دی ویل زما د معاشره حصه جوړ شو ته ما ته ول ویل زما د معاشره حصه جوړ شو زما په معاشره کې زم شو فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم دا خبر شي کې مدي کنه دا اول ځل چې په سوره انعام کې دا نازل شو نو ګوره قران سوره انعام کې التم مکه کې مهاجرینو ته مسلمانانو ته ویلو چې وسره مکه نه حالانکه مکه مکه معظمه کې کفر غالب په هغه وخت دا ځینې خلک مونږ ته وایي چې تاسو د اسلام مونږ ته دې خبرې وضاحت نه دی کړی چې تاسو د کوم دی کې په کوم دی کې کفر غالب وي نو هلته به ستاسو رویې بل اسلام اسلام د سره ډو دا مننه چې ته په داسې کار غالب کفر کې به د ته اوسېږي او ښه په قلاره دی پکې ژوند نه وخت تېری او تاله دی پکې ځان له دین جوړ کړي ځان له دې پکې له فقه جوړه کړي چې هلکه دا یو فقه پکې دغه مسلمانانو ده چې کوم غالب دي او دا بله فقه پکې دغه مسلمانانو ده چې کوم صرف ډوډۍ خوري او بس نور پراته یې کدې ته نه ګوري چې کافر مې په سر ناشته او که هندو ناشته اسلام هو دا تعلیم تعالی نه درک اسلام هو ته هلته په دې مکه معظمه کې دا سورت انعام کې ویلي او دلته دې دغه حواله او دلته بیا دوباره چکه ته غالب یې نو هم په داسې مجلسونو کې مکه نه ځینې خلک بدوي چې غالب یې نو بیا خو د خلکو سره ډېره ګزاره کوم دا ګزاره نه کوم چې ته خدای او رسول ته بدې را دی زه به ګزاره کوم دلته ذکر نه مقرر کړه او هلته ذکر مو هلته ذکر وایي چې ته مغلوب یې نو تا کمزوري شتا عذر نه دی چې ته وایې زه په دې کمزور یم مده بمبه دا ورې دی زیات نه زیات وخت نه کیږي نو زه هلته رد نشي کولی نو فلا تقعدوا معهم زه مکه نه وځم په دا مجلس نه راپاس دا اوس خو دې په ځان کې کېږي او چې ته پکې ناشې نو انکم اذا مثلهم نو ته دا هغه په شان نه خو کافر دی نو ته کافر شوې وای نه نه دا مثلیت په ګناهګارۍ کې دی درجات د ګناهګارۍ به مختلف وي خو دا مثلیت په نفس ګناه کې دی په نفس ګناه کې ګناهګار ته وي ګناهګار هغه هم دی دا بیره خو دا غټ ګناهګار دی ته به کم ګناهګار یې خو ګناهګار خو به یې ته ولې کېناستې هلته